هلمند هغه ولایت چې د جګړې لومړی کرښه وخو د اسلامي امارت په راتګ سره یې اوسیدونکي په ډاډمنه فضا کې ژوند کوي. هلمند چې د مساحت له پلوه د افغانستان تر ټولو ستر ولایت ګڼل کیږي د افغانستان په سویل کې پروت دی. دا ولایت په جمهوریت کې د جګړې تود سنګر و. خو د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره د هلمند په ګډون په ټول افغانستان کې یو ډاډمن امن تامین دی. دا د هلمند ولایت د کجکي ولسوالۍ بازار دی. موږ د شپې ناوخته د دې بازار لیدو ته روان یو او غواړو د دې سیمې له اوسیدونکو سره د دې ولسوالۍ پر امنیتي وضعیت وغږیږو. د دې سیمې یو تن اوسیدونکی وایي ورځ تر بلې په دې بازار کې د خلکو ګڼه ګوڼه مخ پر زیاتېدو ده. الحمدلله دلته خو امنیت ډېر فعاله دی او بازار ورځ په ورځ په ترقۍ کې روان دی مخ پر پورته باندې او ولس را جمع کېږي او ډېر خوشحاله دی ولس دلته او امنیت هم ډېر فعاله دی. د لرې لرې ولایتو څخه خلک راځي په امن کې او خوشحالي احساس کوي ځکه د وام شي دا نه څه چې دلته شپه وکړي په وام کې وي یا چا څه وبېرېږي یا غل یا بل شی ډېر امنیت الحمدلله فعاله دی. دا د یادونې وړ ده چې په دې ولسوالۍ کې د اوبو یو تاریخي او ستر بند هم وجود لري. دا بند د کجکي بند په نوم یادېږي چې د برېښنا دا بند د سویلي ولایتونو خلکو د برېښنا برابرولو او د کرنیزو ځمکو د خړوبولو تر ټولو ستر بند دی. د دې بازار اوسیدونکي وایي د دې بند له برکته یې په کورونو کې ګروپونه روښانه دي او بند هم ډېر په امن کې دي. مجاهدین همیشه ولاړ دي خپل پر ګزمه او پیره باندې خپل وظیفه په ښه خوشحالي باندې ترسره کوي. خو هم د هغه بند دغه دی چې دا دی چې موږ ته برق دغه کېږي دا دی موږ لګوو او اوبه شته دا بند ارزښت دی دا چې دلته اوبه جمع دي فابریکه چلنده ده برق ټول هلمند او کندهار ته ورکول کېږي د شپې او د ورځې برق فعاله دی. دا بند په 1940 لسیزه کې د افغانستان پاچا محمد ظاهر شاه د امریکا د وخت جمهور رئیس هیری ترومان قانع کړی و چې د هلمند د وچو دښتو د خړوبه کولو په مقصد د کجکي د اوبو او برېښنا بند باید جوړ کړي. جمهور رئیس ترومان هغه مهال په سیمه کې د شوروي اتحاد له مشر جوزیف ستالین سره د سیالیو پر اساس هم د دغه ستر بند په جوړولو سلا شوی و. د کجکي د اوبو بند په 1953 میلادي کال کې جوړ شو او په 1915 کال کې د برېښنا تولید پیل شو. هغه مهال د دې بند 2 توربینونه فعال شول او د 14.5 میګا واټو برېښنا د تولید ظرفیت یې درلوده.